نن سبا د سینې ایشوز ډیر زیات سیوا شوي دي د موسم چینج کېدو سره. نن سبا که خیال کړئ زیاتو خلکو د فلو ده، فرنجایټس، مریخو کې د شوف، زکام او تله کې بار د سینې بیماریان ډیر زیات سیوا شوي دي. نو په دې باره کې لږ آګاهي غونډې یو میسج دی چې د دې به پریونشن څنګه کوو او څه به استعمالو او مخکې به دې لپاره څه کوو. چاته چې فلو کېږي، چاته چې مریخو کېږي، تو ته پکار ده چې یو خو پریونشن کوي، دوړې موړې نه ځان ساتي، ماسک لګوي، د هایډریشن په دې کې ډېر زیات خلک چې اوبو استعمال لږ زیات کوي، غیر ضروري انټي بایوټیک وغیره په دې کې خاص رول نشته، نو چې نه استعمالوي. زیات خلک اګمنټین شو، کلاماکس شو، اموکسیل شو، ایزیترو وغیره شو، نو دا ښه ایشوز جوړوي، فایده یې ډېره نه. نو ډاکټر دغه نه بغیر چې دی بالکل انټي بایوټیک یوز چې دی دا نه دی پکار. د دې نه علاوه انټي الرجیک پیراسټامول وغیره استعمالولی شي. چاته چې دا ایشو زیات دي یا د چا ایج مور دین 60 د دې لپاره به یو ویکسین هم راغلی دی چې انفلویک ویکسین ورته وایي چې هغه د مسافر صحیح به اویلیبل هم دی. هغه کسانو ته د دې ویکسین اکثر فایده کیږي. پکار دی چې مور دین 60 د چا ایجي یا چاته لیس دین 60 خواته بار فلو کیږي یا ته بار مریخو کې دی یا سینې خرابېږي چې دا ویکسین کیږي، دا د یوه میاشت کې اویلیبل دي یا د هغې نه پس دا بندي شي او د دې ښه افیکټ شي. نو هغه زیاتتر دی یخنۍ موسم کې کم کې چې زموږ سره دا زکام او دا شیزونه ډېر زیات دي. او دا ویکسین زموږ سره ابیر سعید هسپتال کې اویلیبل دي. اینی ټایم تاسو راتلی شئ، ایمرجنسي په تروم راتلی شئ، او پی ډي ته هم راتلی شئ، تاسو ته لګېدی شي.